د جلال آباد جګړه یانې څه څومره وخت یې ونیوه دې جګړې په اړه نړیوال څه وایي او پاکستان سره د امریکا او عربو څنګه د ډاکټر نجیب لخوا ماتې وخوړه د ویډیو کې وګورئ یو مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ نړیوال پوځي شنون کې وایي تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته بشر دومره درنه جبهي جګړه نه ده لیدلې هو د افغان وطن د ساتنې ستره صوبه پنجابیانو صبغت الله مجددي د افغانستان ولسمشر او ګلبدین یې ورلومړی وزیر کړ البته د پنجاب په غېږ کې پاچاهي او صدراعظمي امریکا عربو او پنجابو په تیله چې جوړه پاچاهي به د افغانستان داخل ته لیږدوي د پنجابي ځانګړي پوځ دوی یولسم او اتلسمه فرقې شاوخوا 200 جنرالان او لوړپوړي صاحب منصبان شاوخوا څلور زره عربان او تر لس زرو وطني اشرارو یا مجاهدین یې د درست نړۍ له رسنیو سره د جګړې ډګر ته ورهای کړل د هیواد له لوري جنرال افضل لودین تنظیمه رئیس و د جنرال باریکزي تر شهادت وروسته اتل جنرال عمران د قلي اردو قمندانان و او معلم عمر د خاد مشر و یادونه د اتلو جنرالانو او زړورو صاحب منصبانو نوملړ وروسته خپروم جګړه د کپ پر شپاړسمه پیل شوه نړیوال پوځي شنون کې تر نړیوالې دویمې جګړې وروسته ترګر دستر او شدید جبهی جګړه غنی جګړه دومره توند درنا ویلاړه وحشی او د لاس لستونی بچی د سترګو پرب کیه لسګونه تنه بے ککارو کول یو مشر راته د سترګو لیدلې حال وای چې د معلم عمر جامع سوری سوری وی او موټر یې مرمه یو داسه غلبیل غلبیل کړي و چې د ګوتو خودو ځای پرې نه و چې ورستا د لیوانتوب د ګوندی ملګرو ترمنځ متل شو افغان لوتان مصطفی په سلیر وشتو ساتونو کې د در وشتو الوتونو پر تر سره کولو نړیوال ریکارد جوړ کړ ډیجیټل لوتان ته یې د ډیجیټل لوتان ته چې په بمونو ور ختم شول الوتکه به یې دومره ټیټه کړه چې لسګونه اشرار به یې د الوتکې د اور شومه کړل د جنرال عمران درایت او د معلم عمر لیونتوب د وږي پر ولسمه په زرګونه پنجابي ځانګړي ځواکونه زرګونه زناکار عربان او بېشمېره اشرار د جهنم کندې ته ورټیل وهل د پنجاب امریکا او په ټوله کې د امپریالیزم په خیال پلو کې د افغان غیرت کې چټلی ور ورکړه او د افغاني غرور شمله یې په تاریخ کې تر بل هر وخت لوړ او لکه کړه هو په جګړه کې زموږ د سرخندون کې وسلوال ځواک شاوخوا څلور زره تنه سرخندو سرونه تر خاورې او افغاني وقار زار کړل اروایی خاده لاری ودانی او افسانوي حماسي یادونه یې تل قدرمنو کتونکو که یاد راپور مو خوښ شوی وي ضرور یې لایک او چینل در سره د نورو ویډیوګانو لپاره ضرور سبسکرایب کړئ